هغه کارونه چې ښځینه په جنسي اړیکه کې ورڅخه تر ټولو زیات خوند اخلي. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې مو برتن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو ګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم، که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان مو وښایئ. مننه. جنسي اړیکه کې د جوړولو ترمنځ ډېره کله په اونۍ کې دوه یا درې ځلې نیول کېږي. البته دا د هغو جوړو په هکله ده چې بیل کور نه لري او یا هم زیات اولادونه لري، خو هغه جوړې یعنې ښځه او خاوند چې تر اوسه یې اولادونه کوچني وي یا هم یا هیڅ اولاد نه لري او په ځان ته کور کې اوسېږي، ډېر هره ورځ جنسي اړیکه ټینګوي. د جنسي اړیکو د کیفیت په هکله خبرې ډېرې دي. ځینې خبرې د سر پوښلې سر شوي دي او د ځینو بیا حقیقت تر اوسه په کامل ډول پټ دی، خو په دې ویډیو کې موږ د طبیعي پوهې په رڼا بیانو او د اصلي خبرې څخه مو خبرو. په دې کې شک نشته چې ښځینه د کوروالي لپاره لومړی باید تیاره شي. دا تیارېدل البته د کوروالي د اړیکې د خوند اوج نه دی، یعنې خو د هغه مرحله ده چې ښځینه د کوروالي د خوند اوج ته رسوي. له همدې کبله په دې مرحله کې باید ښځینه ښه وپارېږي او وروسته د جدي اړیکې لپاره تیاره شي. ډېرې ښځینه د کوروالي په وخت کې دا خوښوي چې د خاوند سره یې سر تر سره پای بدن لګېدلی وي، خو د دې د ارمان ډېر کله ځکه نه پوره کېږي چې په دې حالت کې نارینه ښځې ته سم دخول نشي ورکولی یا هم سمه معامله نشي کولی. دا ټول ته ښکاره خبره ده چې ښځینه تر ټولو ډېر خوند د هغه شرمګاه د کلتوروس د برخې د مخلو څخه اخلي. نو ده خوند او د دې څخه لږ هخوا دی. د کلتوروس باندنۍ برخه ښځینه ته یو نسبتي یا نسبي ښه انزال وړاندې کوي، خو د همدې کلتوروس یو اصلي برخه لاندې تللې ده چې دا په سم دخول سره یا پارېدل او انزال کېدای شي. باید سپینه ووایو چې د ښځینه دا برخه د شدید کلک او ژور دخول په پایله کې پارېدلی او انزال ته رسېدلی شي، تر څو چې د دې برخې ته د نارینه او جنسي غړی په سم ډول ونه رسېږي، سم په سرعت دخول ونه شي، دخول په چټکۍ سره پر پرله پسې ډول ونه شي، نو د دوی حقیقي انزال کول ډېره سخته خبره ده. نو که تاسو غواړئ چې مېرمن ډېر زر انزال کړي، نو د دې ویډیو تر اخره دغه چې کوم ما ویلي نو باید تاسو په ځان کې عملي کړئ. نو خدای دې وکړي ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ. زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه.